سلامونه په جرمني ژبه کې رنګونه. راځئ چې په دې لوست کې په رنګونو باندې پوه شو. ویډیو را سره تر پایه وګورئ. د فاربه رنګ په مفرد حالت کې. د فاربن رنګونه په جمع حالت کې. غوت سور، غوت سور. بلاو آبی، بلاو آبی. braun نسواری، braun نسواری. grün شین، grün شین. لیلا ارغوانی، لیلا ارغوانی. gelb زیړ، gelb زیړ. orange نارنجی، orange نارنجی. weiß سپین، weiß سپین. schwarz تور، schwarz تور. rosa گلابی، rosa گلابی. grau خړ، grau خړ. magenta شیرچایی، magenta شیرچایی. په جرمني ژبه کې موږ او تاسې یو دوه صفته لرو. لومړی صفت دی هل په معنا د روښانه یا روښانه رنګ. دوهم صفت دی ډونکل په معنا د تور یا تور رنګ. په جرمني ژبه کې له دغه دوه صفتونو نه څنګه موږ او تاسې ګټه اخیستلی شو؟ یو نفر دی غواړي ووایي چې روښانه آبي. نو دا روښانه آبي به موږ او تاسې په جرمني ژبه کې څنګه وایو؟ د دې لپاره یو منظمه قاعده په جرمني ژبه کې شتون لري. قاعده داسې ده چې ته غواړې ووایي روښانه آبي، نو آبي ته په جرمني ژبه کې بلاو وایي، او روښانه ته په جرمني ژبه کې هل وایي. نو دا قاعده په ذهن کې ځان سره ولره چې لومړی به صفت ذکر کې جمع رنګ مساوي کېږي د فرض مثال ته غواړې ووایي روښانه آبي، نو لومړی هل جمع بلاو مساوي کېږي د روښانه آبي سره. دا یوه قاعده شوه. که غواړې ته ووایي چې توربخنې آبي، نو دا به په جرمني ژبه کې څنګه وایي؟ دې دپاره هم همدا قاعده ده. لومړی صفت ډونکل جمع بلاو مساوي کېږي د ډونکل بلاو توربخنې آبي. راځئ چې اوس په دې قاعده کې یو څو مثاله وړاندې کړو. هل غوزه روښانه ګلابي، هل غوزه روښانه ګلابي. ډونکل غوزه توربخنې ګلابي، ډونکل غوزه توربخنې ګلابي. هل grün روښانه شین، هل grün روښانه شین. ډونکل grün توربخنې شین، ډونکل grün توربخنې شین. په جرمني ژبه کې څنګه یو چا ته ویلی شو چې زما د خوښې رنګ دی سپین، تور، شین یا فلان فلان؟ راځئ چې په دې باندې پوه شو. Meine Lieblingsfarbe ist grün. زما د خوښې رنګ دی شین. Meine Lieblingsfarbe ist grün. زما د خوښې رنګ دی شین. دلته ما له شین څخه ګټه واخیستله چې زما د خوښې رنګ دی شین. ستاسو چې هر یو رنګ خوښي کولی شئ ورڅخه ګټه واخلئ. اوس څنګه یو چا ته ویلی شو چې سپین رنګ یا تور رنګ یا سور رنګ له تا سره ښه ښکاري؟ په جرمني ژبه کې داسې وایو: Weiß steht dir wirklich gut. سپین رنګ له تا سره واقعا ښه ښکاري. Weiß steht dir wirklich gut.
سپین رنګ له تا سره واقعا ښه ښکاري. ستاسو چې هر یو رنګ خوښي کولی شئ په مثال کې ورڅخه ګټه واخلئ. ها ګرانو دوستانو، دا و په جرمني ژبه کې رنګونه. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. راځئ دغه رنګونه له سره ما سره تکرار کړئ. روت، سور، روت، سور. بلاو، آبی، بلاو، آبی. براون، نسواری، براون، نسواری. grün، شین، grün، شین. اورانژ، نارنجی، اورانژ، نارنجی. لیلا، ارغوانی، لیلا، ارغوانی. gelb، زیړ، gelb، زیړ. weiß، سپین، weiß، سپین. schwarz، تور، schwarz، تور. rosa، گلابی، rosa، گلابی. grau، خړ، grau، خړ. magenta، شیرچایی، magenta، شیرچایی. hellblau، روښانه آبی، hellblau، روښانه آبی. dunkelblau، توربخنې آبی، dunkelblau، توربخنې آبی. مننه ګرانو دوستانو چې تر دې دمه راسره مل وئ. ویډیو در سره لایک او شیر کړئ، له ملګرو سره یې هم شریکه کړئ. Bis bald. Tschüss.